दयार बंगड़ी पला माँ दयार बंगड़ी पलास खड़ल शूर्योर माँ दयार बंगड़ी पलास खड़ल शूर्योर दा पैश के कम मकाम दे ملګرو دل خان دل سره ناست او سبحان الله سره هم ناست دوی راغلي دي وي مونږ ستا سره خبرې نه کوو ته د مونږ په خبرې هم کا او زمون د پیج د پاره مونږ له ویډیو هم راکا نو د سیګریټ سوي وخرا تام دې او ما خام دې سیګریټ سوي وخرا تام دې او مخام دے سوکروان اندام اندام دے او مخام دے سوکروان اندام اندام دے او مخام دے ما دیار بنگڑی پلا दयार बंगड़ी पलास खड़ल शूर्यो दयार पलास खड़ल शूर्यो पैश के कम मकाम दे कम मकाम दे मकाम दे सोक्रवान अंदाम अंदाम दे मकाम दे जहुम पदे विनुति विनि तुषुम दाविनि हम मा पसे जाड़ी सासी यो नरे रोत दगर पगट विनम دا چینه هم رانه سوال ساسي پا ما خام کی بنگڑی زلفی صدقا شو وا مبتسم پا ما خام کی بنگڑی زلفی صدقا شو خام کی بنگڑی زلفے صدقہ شو دا بنگڑو زول نئے دام دے او ما خام دے سوکروان اندام اندام دے او ما دیار مخ د بوسی تما خوری زلفې دیار مخ د بوسی تما خوری زلفې سره غرما کار نه تمام دی او مخام دی نور پریوزی د تیارې سر دی سوک لال نور پریوزی د تیارې سر دی سوک لال او بشوري او مخام دی او مخام دی واه کسې واه واه काशिदार मंजर कैनवस बांधे अंजूर काशिदार मंजर कैनवस बांधे अंजूर काशिदार मंजर कैनवस बांधे अंजूर क्रम यो जिनेदा हाउ यो
حسین مړ شو ما غرور بیلو تش جاما حسین مړ شو ما غرور بیلو تش جاما غرور خپو کې مې پروت خام دے ما خام دے بلوم شمی دما خام په هر کلی کې بلوم شمی دما خام په هر کلی کې ما جګر لر اختتام دے ما خام دے ډیر شعر دے شي ارشاد دماز پا قبر حسیو سیر ماغ دے دماز پا قبر حسیو سیر ماغ دے دماز پا قبر حسیو سیر ماغ دے دا مفتی بلها بدنام دے او ما خام دے سوکروان اندام اندام دے او ما خام دے سگرٹ سوے وخراتام دے او ما نزاکتونا د پنځه در چکو غزل دی نزاکتونا به هم راس پړې کنه راس پړې دا به وی څنګه او سب کیږي سوال پیدا کیږي جواب هم غواړي جواب یې سره وو نزاکتونا به هم راس پړې کنه راس پړې دا به وی څنګه او سب کیږي سوال پیدا کیږي جواب هم غواړي جواب یې سره کولی نازونا با هم راس پڑے که نراس پڑے دا با بی سنگا او سب کی گی سوال پیدا کی گی جواب هم غواری جواب سرے مبتی سے حد دے پختانسو او نن سری خو پیدا کی گی وجلے کی گی سو کی وجنی ولے وجنی او مجرم سوکتے پختانسو او نن سری خو پیدا کیگی وجلے کیگی سو کی وجنی ولی وجنی او مجرم سوک دے مزمتونا بہم راس پڑے کن راس پڑے دا بھوی سنگا او سب کیگی سوال پیدا کیگی جواب ہم غواڑی جواب سدے عجیبہ کار دے عدل خانہ عجیبہ کار دے دادا کار دے عجیبہ کار دے دادا کار دے کله بجاړي کله بخاندي خضر او جنده فلم روان دي خلک حیران دي عجیب کار دي دادا کار دي کله بجاړي کله بخاندي خضر او جنده فلم روان دي خلک حیران دي دا کردارونه به هم راس پړې کله راس پړې تا به وسنګ او سب کی سوال پیدا کیږي جواب هم غواړي جواب یې سده کیسه ډیر خوله ډیر زبردست باران سیلی دا رسول خان باران سیلی دا هم دسمبر دی پارک کې ناستیم تسبیح پلاس کې یو بینچ ته ګورم را احساسیږي زړه نورانی باران سیلی دا هم دسمبر دی پارک کې ناستیم تسبیح پلاس کې یو بینچ ته ګورم را احساسیږي زړه مې ورانی دا منزلونه به هم راس پړې کنه راس پړې دا به وی څنګه او سب کیږي سوال پیدا کیږي جواب هم غواړي جواب یې سره
پختو رواج دے د مذہب راج دے پختو رواج دے د مذہب راج دے موسیقی کفر ٹوپک حلال دے ہر سے اسلام دے ویرا خوردا لوی کاروبار دے مذہب راج دے موسیقی کفر ٹوپک حلال دے ہر سے اسلام دے ویرا خوردا لوی کاروبار دے دا دکانونا ہمراس پڑے کنراس پڑے دا بھوی سنگا او سب کی سوال پیدا کی گی جواب ہم غواڑی جواب سدے دیر خدے مفتی صاحب او شیر چې د ستار خوا کی د ستار خوا کی سو دانی سٹرابری رنا د شمی زو جانانیو چپ چپ یادا مرور ناستیو ویو بلور ای ہے ای ہے مفتی صاحب دیر خدے ستار خوا کی سو دانی سٹرابری رنا د شمی زو جانانیو چپ چپ یادا مرور ناستیو ویو بلور دا وزورا راس پڑے کنراس پڑے دا بھوی سنگا او سب کی گی سوال پیدا کی گی جواب ہم غواڑی جواب سدے دیر خدے مفتی سے او اخر شیر چ مفتی معاذا پٹکے پسری پخلا ٹپی دے لاس کی برشونا دا یا تنا دا تسلونا تاس قصہ ہے واو مفتی معاذا پٹکے پسری پخلا ٹپی دے لاس کی برشونا دا یا تنا دا تصویرونا دا سقی صدا سادا رنگونا ہم راس پڑے کنا راس پڑے دا بھوی سنگا او سب کی گی سوال پیدا کی گی جواب ہم غواڑی جواب سدے دیر خرنا امکان پیدا شم امکان پیدا شم خو پزڑکی دی خواہش نشما امکان پیدا شوم خو پسله کې د خواهش نشوما نظر دی واخستم خو سله کې د خواهش نشوما مفتی سیویا وای امکان پیدا شوم خو پسله کې د خواهش نشوما نظر دی واخستم خو سله کې د خواهش نشوما او ستا یو نظر د پاره هر سو کله غږ خسته کړو ستا یو نظر د پاره هر سو کله غږ خسته کړو تر غږ راغلم خو یارا فرمائش نشما واه مفتی صاحب ډیر ښکلی شعر بیا دا شعر ته بیا وایي ستا یو نظر د پار هر سو کبه غږ خسته کړو تر غږ راغلم خو یار فرمائش نشما او سوک وای خیما سوک وای بدیم ډیر بدیم سوک وای خیما سوک وای بدیم ډیر بدیم زد دې خلقو د ذهنونو پیمایش نشما ټول شی حقیقت پسند شی نه او معاذ هر سمرا ک خلقو سرزنش می کو معاذ هر سمرا ک خلقو سرزنش می کو قصور پختون په یو حال کې په گردش نشما ټول شی دا شی دی وای معاذ هر سمرا ک خلقو سرزنش می کو قصور پختون په یو حال کې په گردش نشما